السلام علیکم ملګرو یو ځلی بیا زما کلی کوډ لیګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو کلیپ شیر کوو د جمعرات ریز دا نن 2 مارچ 2023 دا تاریخ ته او ټیم تقریبا یو بجا ټیم د موشپیشین په کلی وطن باندې ښه زبردست موسم دی کول اینڈ کول رینی ڈے ان ویلیج کوډ لیګلان اینڈ صالح خانہ ا دې نه مخکې ارلی مورننګ کلیپ په سبیا ټیم کې مو د سره ویدر ولی سره شیر کړو اوس په نن ریس کې دا د خیر سره مو یاد دویم کلیپ ته اسمان ته پکې ګورې جی درنې درنې وریزي او یخ یخ یو وګون ایم لګیا دی ښه زبردست موسم دی مدرسې ته لوندې راکوز یو دی خیر سره مدرسې دی پوره تقریبا دوه ټنه سریا دی لنټر دی پوره فاینلی چې کومې موږ دی مسجد لنټر دی دریام لنټر اوبه دی خیر سره اوس لکه روتلون کې په دې هفته لاس ریزو کې بندوباس کیږي کور په باندې جوړی دی او د خیر اسراغي کې چې کومو فیملی او موسره لکه روبیتا کړی دی موږ دی ویلیج سپیشلی موږ دی ویلیج صالح خانہ چې کومو فیملی ریسنتلی کانټیکټ کړی او پوره دی سریه دی پوره نو یغه طرف نه دی خیر اسره نن دو دوه ټنه سریه راغلی د مزید بم تقریبا موږ ته سالور ټنه سریه نورم لاګي اوبه دی خیر اسره دی افتی پر ریزبوندی لکه آرډر مو کړی دی او دی افتی پر ریزبوندی به بیا مدرسې ته نور سریه را راسی نو اوس تاسو مو یې شیو چې کومه سریا راغلی ده په مدرسې کې نه ډټسن راوړي ده اب تاسو اوس په دې کلیپ کې وګورئ ها دې کې موږ سره لکه په تیر لنټر کې په دویم لنټر کې س زړه سریا دو تاسو قتل شه دو پکې پوتې و ان شاء الله دوم چې مو یو کوم ټارګټ ته ای سریا ولې سره دو بمرته کمه پوره کوي سپکې دو نری سریا د فین دور سره لکه دویم لنټر کې دو مول پوتې اوس دو غاټه سریا پیلرو دی بیم ولا دو پکې اوسو لینک پوتې دی نو سدو دا دو زوړ مول مو سره پوتې دی دویم لنټر کې او سم مزید نوی چې کوم راغلی دا اب اوس تو سو وینه دو پنن ریس کې دی نه دو تقریبا دو ټنه سدی پوسا دو سریا رولا په ډټسن کې او سپیشلی موته چې کوم ایموج دی ویلیج صالح خانہ فیملی او روبیتا کړی دی انګلند نه نو الله دی هغه فیملی او ډیر ډیر جربیر کی ای وا فیملی دلته په کلی کې او دین ای لوای مو یی چی کوټلی کلان کوم فیملی دی خیر سره مزید مو یی تعالی کدی لنټر دی پوره دی سیمټ دی شګی دی بوجره یی غی ضرورت شته موږ به هغې کې لکه یا غرونو خویندو چې چا خپل مادات راستولی ډونیشن یا هغې نه به ورته ټارګیټ پوره کوو کوم چې لنټر ته موږ لکه میټیریل لاګي زړه سریا موږ سره پاتې ده او دا به هم د خیر سره لکه څه دی کې موږ زیات تر په دې دوو لنټرو کې استعمال کې راوسته خو دا اخیري دا پاتې ده نو دا به هم لکه داسې ده چې لوور چې دا کله سیده کوي لنټر د پوره جول تړي دا سریا سیده کوي نو دو پیسونه چې کوم پوتې دي دا به پکې یوز کړي راولو ویلې چې دا ختم شي چې دا پکې استعمال شي نو بهرحال دو د سریې اولې سره اپډیټ دا دی چې موجوده ټیم کې تقریبا دوه ټنه سدې پوسه دو بیل به دا ملګری بیا موته راستی ای موږ د ویلیج صالح خانہ زاید نو مالک دی په پابیو کې دوکان دی ای ون سټیل د هغې دوکان دی سریا ورسره میلویږي سیمټ هم میلویږي نور چې کوم د بلډنګ ورک د پوره د تعمیراتي کور د پوره سامان وي میټیریل وي د هغه سره میلویږي نو الحمدلله موږ سره پکې ډسکاونټ هم کوي ویلې چې د کلي بنې دام دی او سرګانده خبره ده د مدرسې د جومات کور دی نو خپله چې څومره م ورسره لکه هغه کیږي مدد کوي دو چوکاټ دو پکې جوړ شو جي دو به دا مخامخه مسجد چې کوم ګیټ ته انټری ده په دغه ځای کې به دو فریم لاګي د ګیټ د پوره نو به زه اپډیټ ځکه درسره شیر کوو چې کومې فیملی اوسه پورې الحمدلله ما سره یې کانټیکټ کړی دی یا هغې په تعاون سره د سریا راورسېدله او دغه تیاری لګیا دی جي دغه چونکې نن د باران باران چل دی موسم نو پلستر والا خو لګیا دی لاندې حال کې شټرینګ ولم راغلی دی خپل شټرینګ کوي د خیر سره بس دو اپډیټ د سره شیر کوو کسان لګیا دی لوندې که نه او تاسو بس چوټي کله ا
ختم ها نور پکې سره شټرینګ کیسه کومه بشه ده نه به زم پکې نشته دي ریډي ده انشاء الله او واران ته کلیر ده ها اوس به دې لګا بیا دغه غي لوار په جال مال تړي کنه سیخ په پټړي صحیح ده صحیح څه نه بعد بیا لنټري کا خېل بجلی دغه هم پکې کوي کنه الیکټریشن والا خدا شټرینګ ولدي ملګری ده پکې خپل خوري وکنو دې طرف نه الحمدلله کور کمپلیټ شوی ده کوم چې دی چات دی پورا شټرینګ ده ای جمعه دو اوس ایمو یا لکه یو ځلې بیا د تپ کې یم ټیم په ټیم سره اپډیټ زه کدیر کوم چې تاسو ته پاتې وي دو برا خزه د چکو مو تاسو دا ټیکونه د لرګي وینې دو به د مسجد زی وی اینه نه حال بوي مسجد بوي جمعه بوي لوند د هول غونې چې وینې دو به بندي شي دو ایمو یا لکه دویم حال ده یو لوند پهلا حال ا بیسمنت کې ده زویر سم عدالت کې پلاستر وره ملګری لګیا دي هغه د توشم نو دی خیر سره اپډیټ زکه شیر کوم چې ډیر ملګری ټیک ته مو ریګولرلی چینل ګوري خو کډیرو لکه تیر شوی ویډیو غونې هغه نه می شوی وینو کی دا شی دو ویډیو ګوري نو پدې کې به لیټ اپډیټ پاته ورته ولګي دا ټول دین نه ټیکونه دی ها پوس دی چات دی پورا لنټر دی پورا د تیورې او شو شټرینګ کور کمپلیټ شو څنګه چې دا استاد وی اوس مو یادی مسجد حال نه لون دی چې بل کوم حال مشته پکې جوړ شو یو لون دی بیسمنت ته خونه ده دو حال ده په دې کې دی پلاستر کور جوړی ده الحمدلله کور تیزې سر روان ده نن سټاپ بار کا بارونم وینو پلاستر کور ده سره جین نه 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 چات نه لون دی نو پروګرس وزي کور پکې کیږي لګره ها استاد کمره شوی ده کمرہ کرکے سائٹ ہاں دو استاذان لگے دی انہوں نے تو کمرہ شوی خوچوکے تیرہ دا لائٹ نشتا انہوں نے پاتا نہ لگی چات دیولونا ٹول شوی دو سائٹ دیولونا پوتی بگے پلستر والے مندری لگے دی انشاءاللہ کور شاہ صفائے سرا ماشاءاللہ دی دو چاتم شوی دے چاتونا تقریبانا دو سائٹ کمپلیٹ شوی دی دا به صبح هفته نیمه کې به دا راکور شي دا پیلر سره که نه او لاندې پیلر یې وشوي پیلر یې پاتې دي که نه صحیح ده ها بس دا د دویم حال کې د دیوالونه ګوره چې دا پلستر شوی دی چاتونه شوی دی دو دویام حال لی ها نو دیکی یک کار پاتی دی تیم با خیدی و مخی رول روژا نو دی خیر از را امید ساتو چی روژا که کچیر دو کسان لکه دی پلسترو یا دی اغا کار کهی نو داده چی فیلال موسم شده گزارا کیشی ایدین بعد بیا دی گرمه سیزن شروع کیشی نو مویا کوشش داده چی جلتی نه جلتی چی کم نه دا کار را غل شی ویلی چی دا پلستری وشی بیدی که دا فرشونه کونه دا و رنگ روغن کار دی بیجلی فیٹنگ بیجلی کنکشنی سیٹنگ دا طول عرص کونه دا دروازه کڑکه روشندونونه دا کونه دا دا لوی حال دا دو سیکنڈ فلور لکه دی بیسمنٹ نا لون دی بیسمنٹ پیلا فلور ده بیا غی پسی دو دویام چات دویام حال ده آئی کم سیم تقریبا مشتا دغم را زیر او تو تو سو بیو سو زیر دیو زلی بیام شیما پا دی مکازا پا دویام چات که دو ویلوڈم ایدی نا پوس ایدی چات نا پوس بیا دغا دی مسجد کور لگیا ده تو سو پاسو کتلو کمچی لرگی اٹی کنا پا کیو نو ماشاءاللہ جی سوم را شستر زی پا کی رو و پا دی که ایٹ ای ٹائم منزتا کم از کم 300-400 کسان دلتا که پا دی حال کی رزی کی دل شی دا غصی دالان دی حال دا با مو گوره لگونه که لایت پرابلم ده تیره دا بیلی شی موجوده و بیجلی سا سیستم نشتا پا که چی کل دا کار را گوندی دا پاره را خوزی دی لان دی بیسمنت دا ایمو یا چی کم دی بنیاد کار
د فاونډیشن کور شروع شوی او اې دې زنه شروع شوی او دې کې د پلاسترو کور شوی دی د خیر سره سره پکې د پیلر ریپورتي دی خو پیلر یې اسانه ده او پکې وشي دا ګوره دي دې کې ورسره ورسره دی نه د فرش لیول لپاره میدان لپاره دا اورم کوي ډکون کوي چې لیول به برابر شي اینی په دغه پوره وزره کوشم دوس پهلا چې کوم لگا بیسمنت دی مویا بنیو چې کوم مویا یې شو اې دې مدرسې چې کوم دې مسجد تعمیرو اې دې زنه مویا دې بنیو دې شو وګورې جی خو زبردست کار پکې شو دی پیلری پکې دی سره دی بیم سیستم دې کې لوندی ټول لگا دا دی پلاستر کار شوی دی صرف دا پاس کتل شی بیمونه ورسره دا پیلری دا پاتی دی دا بکی دسی دی بار لیاری طرف تا دا کڑکی دی دا مین گیٹ دی نو لوی پروژیکت پا دی که خواه مخواه لگا دسی دی چی تیم پا کی لگی و بسی موی خواه خپلا کوشش داده چی نن سٹاپ کار لگی دی اوز دا کار می ورطا پارون رو گشتو ای واسه کڑا دو 4000 ساڑی 4000 روپے او کوڑے دے خواہ دو کوڑے دو بزتو استازے شیم دو کوڑے مویا دیزے تر او گوشتو ویلے چی دی کما کٹائی شوی وا دی مسجد تعمیر دی پورا چی کما کٹائی شوی وا نو دی که دو کټای سره د اوسې چې کوم نه د اوسې یوتی کټینګ کړو نو دیتا دی فرنٹ ته به دوه کوړه لګي چې دو دیول ساره پورې وخیږي نو د غزې کې به مو یو ډکون کو تر هغه ساره پورې د زوړ چې کوم دیول له چر دیوري ده دې به ډکون کیږي نو دې دې پورې مې دوه کوړه راوغشتو چې ورسره دوه کور دو دیول کم از کم تر دغه پوز د پیلره پورې وخیږي نو اپنه نه پکې مزید به موږ د ملبه و غیره چول شو د ډکون د برایي کول شو بیا نو د خیر سره پس کور جوړی دی او انشاءالله سپیشلی تاسو چې کوم ډونیشن مو ته راسته وي الحمدلله زه دغه دی چې کوم مدرسې دی د مسجد چې کوم تعمیر دی پای کې لکه کله چې د میټیریل ضرورت وي د شګې د کرش د بوجرې دا ته نه زه پوره کوم ورده او اپنی مدد اپ خالق هم لکه سیمټ روډي او سریه کې لکه مداتو کی او ټیم په ټیم سره تاسو سره د اپډیټ زکه شیر کوو چې تاسو ته لکه پاته لګي چې تاسو کوم مدد ته ډونیشن دی بې ځایه نه لګي دو لوندی ماشاءالله مشته د غمره زیل کرا وته اوس موجوده ټیم کې تقریبا 130 پورې کسان دي 130 پورې ماشومان تقریبا لاساته دي علما ټیچرز استادان دي نو ون نیرلی 140 پورې دي نو اوس دو د غمره زیاده ته جوړ شو چې ان فیوچر 15 میاشتې شپږ میاشتې کول پیسته دوا کول پیسته کداغه سترنث کوم تعداد چې ده 130 دا که 200 شي 250 شي 300 شي نو دی به پکې ان شاء الله کور کیږي ویلې چې یو دو حال شو خستر زیره دویا مور ته دو حال شو شستر زیره نو تقریبا دا اوس چې څنګه له برابرې و شو بندوباس و شو لوندې حال دو پوس حال نه مو په حساب سره کم از کم 500 کسانو ته دو بندوباس و شو ان فیوچر که په دې مدرسې کې ماشومانو تعداد زیاتیږي ویلې چې هغه برخه پوس زوړ حال هم شته دوه حاله دو شو یو پوس د مسجد شو هغه به خیر دی مونځه ټیم ته یا مثال جامې ټیم کې سبق دې پوره هم یوز کې راوستی شي دغه اپډیټ وي نن ورځ اولې سره یو ځلې بیا ویزیت مکړه ده موږ چې تاسو ته لیټیسټ اپډیټ بیا وشي ویلې چې کومه وسپنه سریا مو یو اوردر کړی و دوه ټنه سدې پوسه ا مدرسې ته ګوډي روړله بس الله دې غټولو
فیملی او ته ډیر ډیر اجر ورکی نن چوکې دی زیرات ریز د موشومون نشته زیرات پریز باندې دی وړه چې کوم د کورونو ته اوستی او چوټی ورکی کنه زیرات ریز تقریبا 9-10 بجې موشومون ته چوټی ورکی کوری صاحب مولانا صاحب مشر او هغه به خپل کلو ته خپل فیملی او ته لوړ شي نو د جمعرات ریز ټوله ریز شپا به جمعی ریز سبا مازدیګر ماښام ته دو ماشومان به روسی مدرسه ته بیا وپسی کوي نو موجوده ټیم کې مدرسه کې څوک نشته کوری صاحب هم نشته چې دعوه یې درته کړې وې خو بهرحال هر وخت چې موقع میلاویږي دلته مو یاد قرآن شریف تلاوت هم کوو کوری صاحب پکې تاسو ته پکې دعاګانې هم کوي والله دې بس تاسو ټولو ته ډېر ډېر اجر درکړي امین سوم امین دا لاندې د ایروټ سره مخامخ چې تاسو ته ما د دیوال وشیلو دی پاس نه وګوره دا دغه مره ډاکون دا به غواړي دا به انشاءالله مویه دا هغه دیوال چې سر ته راورسي نو شاته نه به دا ډاکون کېږي کوم پاس د مدرسې لیول دی دا به ورسره بیا لیول برابرېږي ها دا کوړی به تر دغه ځای مویه رخېږو تر دې پیله را پورې دا ښه برایي ده بس اپډیټ مو در سره شیر کو اخیری کې د تیو زلی بیا ریپیټ کوم دو تقریبا دوا ټنا سریا سدی پوسا دو مدرسې ته د مسجد د لنټر د پوره مو یا لکه روړل وې دی لکه ټوټل پرایس بیل خو به مو ته روسی زید دی طرف نه کوم چې مو یا دی ویلیج صالحانه رور بای دی په دکاندار دی په پابیو کې سټیشن کې یغه نه مو دو اورډر کړو 534,944 روپے دو ټوټل خرچای دی دو ټنو سره دی ګوډی دی کریر غری دا ویلیج موجوده ټیم کې 260,000 تا فیټن دو سریا رسیدلی دا دو اوس هفته نیمه مخ کې دو 275 تر رسیدلی و حوصله غوندې کې پرایس یې راوغورځېدو نو دې کې به مزید هم یا تقریبا سالور ټنه درې نیم ټنه یا سالور ټنه سریا نوره به موډر کوو ویلی چې هغې کې غټه سریا موږ ته ضرورت دی د بیم بیم دپاره کوم چې په دې لنټر کې بیم سیستم دی نو هغې ته به مو یا روړو څه دغه زړه پاتې ده دا به په یوز کې راولو نو سپیشلي دا چې کومو فیملی او ماته د سریې دپاره یې دي نن پکې دوه ټنه راغلي ده مزید به سالور ټنه راوړو ویلی چې هغې سره نور لکه مال وونه هفتې پریز به نوی مال نور روسي غټه سریا هغه بیا مو یا هفتې پریز راوړو بس په دې موقعه اوس مو یا روانګي کوو او الله دې تاسو ټولو وروڼو خویندو ته ډېر ډېر اجر دیر کړي چې موږ سره دې مدرسې د مسجد په تعمیر کې تاسو د سټارټ د بنیاد نه لکه عیسی اخیستی ده الله دې دو نیکی تاسو په هغه دنیا کې په کار راولي چې په دې کار خیر کار کې موږ سره لکه عیسی اخیستی او بس انشاءالله موږ ته دعاګانې کوي موږ دې ټیم ته دعاګانې کوي او کوشش به بیا کوو بل نوي کلیپ سره به درته بیا رسو تراغی پوری اجازات اخلو الله حافظ الله پامان.